د ټولو نیوز د نړیوالې خبري شبکې لیدونکو سلام پاملرنه وکړئ د دې مهال خبرونه ته له افغانستان به د امریکایي ځواکونو د بې پیلاټو الوتکو بریدونه له 2014 میلادي کال وروسته پای ته ورسیږي. د هیواد د بهرنیو چارو وزیر د مطلب په څرګندولو سره وایي افغانستان به له 2014 میلادي کال وروسته امریکایي بې پیلوټ الوتکو ته اجازه ورنکړي چې له دې خاورې د ګاونډیو هیوادونو پر وړاندې بریدونه وکړي. بلخوا یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې د بهرنیو چارو وزیر په خپلو دې څرګندولو سره غوښتي دي څو ګاونډیو هیوادونو ته ډاډ ورکړي چې په کابل کې واده واشنګټن شتون د دوی پر وړاندې ګواښ نه وي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر زلمی رسول چې په قطر کې د طالبانو لپاره د یو دفتر د پرانیستو په موخه د قطر له چارواکو سره د خبرو لپاره هغه هیواد ته تللی ویلي چې له 2014 میلادي کال وروسته به له افغانستان د امریکا متحده ایالتونو بی پیلوټه الوتکو بریدونه ودرول شي. افغانستان د بهرنیو چارو وزیر زیاتوي افغانستان به د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته د امریکا متحده ایالتونو د بی پیلوټه الوتکو مرکز نه وي. د افغانستان خاوره به په سیمه کې د هیڅ هیواد په ضد ونه کارول شي. په افغانستان کې به د بهرنیو ځواکونو پاتې سرتیر د افغان ځواکونو روزلو او سنبالتیا لپاره میشت وي. دا موضوع ویل شوی او باید بیا وویل شي چې د افغانستان له خاورې به د هیڅ هیواد په ضد کار وانه خیستل شي. یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې له 2014 میلادي کال وروسته به هم یو شمېر بهرني ځواکونه د افغان پوځیان د روزنې په موخه پاتې وي او د دغو ځواکونو لخوا د هر ډول بهرنیو عملیاتو ترسره کول به د واشنګټن د غوښتنې پورې اړه ولري، نه د افغانستان حکومت پورې. تر 2014 کال وروسته کومې قواوې د امریکا که په افغانستان کې پاتې کیږي د اډو په تشکیل کې هغه د مشخصو اهدافو لپاره پاتې کیږي. هغه اهداف د پاره هڅه کوي او تلاش کوي، نه دا چې امریکایي قواوې یا هډې په افغانستان کې د افغانستان د حکومت تر امر و نهي لاندې عمل وکړي. دا وینا په داسې حال کېږي چې د کابل او واشنګټن ترمنځ د ستراتیژیک تړون په اړه ځینې خنډونه اور شوي دي. همدارز ویل کېږي چې هغه خنډونه چې د دغه تړون د لاسلیک کېدو په وړاندې موجود و تر یو حده اور شوي. د افغانستان او امریکا چارواکي هیله من دي چې د ستراتیژیکې همکارۍ دا سند به په شیکاګو کې د ناټو د غونډې له جوړېدو مخکې لاسلیک شي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا متحده ایالتونو چارواکو هم ویلي دي چې له 2014 میلادي کال وروسته به هم په افغانستان کې د دې هیواد یو لږ شمېر پوځیان د افغانستان د حکومت د غوښتنې له مخې پاتې شي تر څو افغان پوځیانو ته روزنه ورکړي او د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې عملیاتو ته دوام ورکړي. خو هغه ټینګار کوي چې په افغانستان کې د امریکا متحده ایالتونو اوږدمهاله شتون په هیڅ ډول د ګاونډیو او سیمې هیوادونو لپاره خطر نه دی. په کونړ ولایت کې د یو ځوانمرګ برید له امله د ولایت د سولې د عالي شورا رئیس له خپل زوی سره وژل شوی دی. د کونړ ولی د خبر په پخلي سره وایي یاده پیښه نن له غرمې وروسته د 2 بجو په شاوخوا کې د ولایت په وټه پور ولسوالۍ کې هغه مهال وشوه چې محمد هاشم منیب له جومات څخه د خپل کور پر لور روان و. هغه ذاته وي چې په پیښه کې دوه نور ټپیان شوي هم دي. بلخوا ولسمشر کرزی په کابل کې اسلامي حزب یاده پیښه په کلکه غندلې ده. په همدې حال کې په کندهار ولایت کې د ناټو د یو اکمال ټانکر د سوځېدو له امله 2 ملکي وګړي وژل شوي او 3 نور ټپیان شوي دي. د نوموړي ولایت امنیتي چارواکي وایي یاده پیښه نن سهار د دې ولایت په 5 ولسوالۍ کې هغه مهال وشوه چې د ناټو پر یو اکمال ټانکر د دولت د وسلوالو مخالفینو لخوا ډزې وشوې. هغه زیاتوي چې تر یاده پیښې څو شېبې وروسته یو مسافر وړونکی موټر چې له سیمې څخه د تېرېدو په حال کې و هم اور واخیست. د 5 ولسوالۍ امنیه قومندان وایي چې په پایله کې 2 ملکي وګړي وژل شول او 3 نور ټپیان شوي دي. هغه د ناټو د اکمالاتي ټانکرونو د سورلیو د مرګ ژوبلې په اړه څه نه وایي. د 2013 میلادي کال د دوبي تر پایه به د ټولو افغانانو امنیت د افغان ځواکونو لخوا تامین شي. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قومندان د آلمان له ډي پي خبري شبکې سره په خبرو کې وایي که څه هم چې سږکال به له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو شمېر لږ شي خو ناټو یو قوي جنګي ځواک ته اړتیا لري ځکه چې د افغانستان ختیځې سیمه به د روان کال په دوبي کې د سختو جګړو شاهده وي. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قومندان د آلمان له ډي پي آی خبري اژانس سره په خپلو نویو څرګندونو کې ویلي دي چې سږکال د تیرو 10 کلونو په پرتله د امریکا او متحدانو لپاره په افغانستان کې تر ټولو مهم کال بل شوی دا ځکه چې د افغانستان په ختیځ کې به د شدیدو جګړو شاهد وي. لکه څنګه چې زه د امریکایي سرتیرو د کمیدو په هیله یم د افغانستان په ختیځ کې به یو پیاوړی ځواک وکاروم او وړاندوینه کوم چې سږکال به یو شدیده جګړه په مخ کې ولرو. په همدې حال کې جنرال جان آلن وایي چې د 2014 میلادي کال تر پایه به د افغان امنیتي ځواکونو روزنه پای ته ونه رسیږي. ښاغلی آلن زیاتوي چې اوس مهال ټول د شپې لخوا عملیات د افغان امنیتي ځواکونو په ملتیا ترسره کیږي او اوس کابو 40 عملیات افغان امنیتي ځواکونه ترسره کوي.
په داسې حال کې چې تر دې وړاندې ټول عملیات د بهرنیو ځواکونو لخوا ترسره کېدل، خو اوس په زیاتو عملیاتو کې افغان سرتیري برخه لري. دا ولسمشر کرزي او افغانانو لپاره تر ټولو مهم موضوع همدا وه، کله چې بهرني ځواکونه د عملیاتو لپاره کلیو او یا کورونو ته ورنوځي، باید دا کار د افغان امنیتي ځواکونو لخوا ترسره شي. همداراز ښاغلي آلان په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د شمیر له کموالي هم خبر ورکوي. د ویل ده چې اوسمهال امریکا متحدایالاتونه په افغانستان کې کابو 9000 سرتیر لري چې ټاکل شوی د دغو سرتیرو 23000 تنه تر روان کال د سپتمبر تر پایه له افغانستانه وویستل شي. له اداري فساد سره د مبارزې عالي اداره د هغو کسانو محاکمه کولو لپاره چې د کابل بانک په کړکیچ کې تورن پیژندل شوي د یوې ځانګړې محکمې او څارنوالۍ له جوړېدو خبر ورکوي. د یادې ادارې رئیس وایي په هغه اقتصادي غونډه کې چې د ولسمشر کرزي په ګډون جوړه شوې وه، پرېکړه وشوه چې د سترې محکمې او لوی څارنوالۍ لخوا د ځانګړې محکمې او څارنوالۍ په جوړېدو سره له هغو کسانو په ځانګړي ډول د کابل بانک له رئیس او مرستیال څخه چې د کابل بانک په کړکیچ کې لاس ولري جدي پوښتنې او ګروېګنې وشي. له اداري فساد سره د مبارزې پر تګلارې د څار د عالي ادارې رئیس وایي چې ولسمشر کرزي د کابل بانک د کړکیچ د عاملانو د محاکمې لپاره د ځانګړې څارنوالۍ او محکمې د رامنځته کېدو امر ورکړی دی، چې د دې امر له مخې به دا محکمه او څارنوالۍ په نږدې راتلونکي کې جوړه شي. فیصله به می شد که یک محکمه خاص درست شود و یک څارنوالۍ خاص درست شود که اینا این مسئله را به سرعت تحقیق بکنن و ببینن که تا چی حد امکانات ازی هست که جای دادایی که حال ارزیابی شده و تقریبا زیر نظارت گرفته شده زود لیلام شود، چی در دوبی است یا در جاهای دیگه است یا در خود داخل کابل یا در داخل افغانستان در جایی است که پیسی بانک باید پس بیاید. نمی فیصله شد و اینطور اعلان کردن که اگر کسای پیسی خود در ظرف دو ماه بیای تحویل بکنه بسیاری امتیازات خود داشته از بندگیری خلاص میشه، یا ممکن است سبب بزی شود که یک چیزی از تکیتان هم برزی نامراد کنن اگر تا دو ماه تحویل کنن، اگر نکنن باز دیگه مجبور هم سارنوالی و محکمه به دادشان برسه. په همدې حال کې د نیویورک ټایمز ورځپاڼې لیکلي چې په کابل کې د امریکا متحده ایالاتونو سفارت د ولسمشر کرزي له دې کار ستاینه کړې. موږ د ولسمشر کرزي د دې پریکړې د پایلو په تمه یو. په ځانګړې توګه د کابل بانک د غلا شویو پیسو د بیرته ورکولو په تمه یو. همداراز د هغو پایلو په تمه یو چې د کابل بانک په رسوایۍ کې لاس درلود. د نیویارک ټایمز ورځپاڼه زیاتوي چې د پیسو نړیوال صندوق هم افغانستان سره د خپلو پروګرامونو د څیړنې په حال کې دی. وروسته له هغه چې د پیسو نړیوال صندوق له افغانستان سره د ضعیف بانکدارۍ له امله خپلې مرستې وځنډولې، افغانستان اویا میلیونه ډالر له لاسه ورکړه. هغه سندونه چې نیویارک ټایمز ته رسېدلي دي په هغې کې راغلي چې تر اوسه د کابل بانک 9.5 میلیون ډالره پور بیرته ترلاسه شوی دی. د نشه یي توکو قاچاقخوړونکي او کروندګر غواړي چې د تریاکو په زیرمه کولو سره له 2014 میلادي کال وروسته خپل راتلونکی خوندي کړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې او جرمونو د دفتر رئیس له رویټر شبکې سره په خبرو کې وایي تریاکو اوسمهال د سوداګرو او کروندګرو ترمنځ د پیسو د یوې عایداتي سرچینې په توګه زیرمه کیږي. هغه زیاتوي چې د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې اوسمهال د کوکنارو کښت د زیاتېدو په حال کې دی. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د مخدره توکو په وړاندې د مبارزې او د سازمان شویو جرمونو د دفتر رئیس وایي په افغانستان کې د سوداګرو او کروندګرو لخوا تریاک د سرو زرو په څیر زیرمه کیږي. د هغه په وینا چې هغوی په دې کار سره غواړي چې له 2014 میلادي کال وروسته د دغو توکو په پلورلو سره خپل راتلونکی تضمین کړي. یو شمېر خلک تریاک د سرو زرو د معیار په ډول اخلي تر څو په دې توګه د خپل ناامنه راتلونکي لپاره ډاډه شي. د وال سټریټ د پانګوالو اصول هر ورځ په کندهار ولایت کې د افغان سوداګرو لخوا عملي کیږي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د مخدره توکو په وړاندې د مبارزې او د سازمان شویو جرمونو دفتر رئیس وایي چې په 2011 میلادي کال کې د تریاکو له پلوه د افغانستان عاید له 4 میلیاردو څخه زیاتو ډالر ته رسیږي، چې دا شمېره د تیر کال په پرتله 2 برابره زیاتوالی ښیي او دا پیسې د افغانستان د اقتصاد 15% جوړوي. د شمېرو له مخې افغانستان د نړۍ کابو 90% تریاک تولیدوي. تاسو په جریان کې هستئ چې د افغانستان خلک د تریاکو راغونډولو ته مخه کړې، لکه څنګه چې په اروپا کې موږ له یورو مخکې سی وی سی فرانک ته مخه کړې وه. دا کار د راتلونکي مسؤول ساتلو لپاره کیږي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د مخدره توکو په وړاندې د مبارزې او د سازمان شویو جرمونو دفتر رئیس زیاتوي چې د افغانانو ترمنځ د راتلونکي ولسمشریزو ټاکنو ترسره کېدو او د 2014 میلادي کال وروسته د ټول بهرنیو ځواکونو وتو په اړه اندېښنې د زیاتېدو په حال کې دي. بل خوا په غور ولایت کې نامسؤوله وسله والو ډلو سیمه ییز حکومت جوړ کړی دی. د غور د ولایتي شورا رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره وایي اوسمهال په دې ولایت کې د غیر مسؤوله وسله والو د شمېرې کچه
د دولتي ځواکونو په پرتله 15 برابر زیاته ده. بل خو د نوموړي ولایت امنیه قمندانۍ وایي د نامسوله وسلوالو ډلو ملاتړ د ولسي جرګې د استازو د کابینې د شخصیتونو لخوا کیږي او د دې ولایت پولیس له هغوی سره د کوم چلند توان نه لري. غور ولایت د هیواد یو د لویدیځو ولایتونو له ډلې څخه دی چې د هغه ولایت د اوسیدونکو په وینا په تیرو لسو کلونو کې مرکزي حکومت د دې ولایت بیارغونې ته هیڅ پاملرنه نه ده کړې. په همدې حال کې د غور د ولایتي شورا رئیس وایي اوسمهال په سلګونو غیر مسؤول وسلوال کسان د دې ولایت په ولسوالیو کې فعالیت کوي او هر هغه څه چې غواړي ترسره کوي. هغه زیاتوي چې دا وسلوال کسان په ولسوالیو کې ځایي حکومت لري او پر خلکو حکم روي کوي، خو د ځایي چارواکو لخوا د هغوی په اړه هیڅ اقدام نه دی شوی. بیشترین منصوبین و مسئولین ادارات ولایت غور از مردم غور هستند و زورمندای هم که وجود دارن از خود ولایت غور هستند و نفوسی ازیا قطعا در داخل ادارات دولتی وجود داره و هر لحظه که خواسته باشن میتونن تصمیم های خود علیه دولت ایمان. په همدې حال کې د غور او ولایت امنیه قمندان وایي په دې ولایت کې غیر مسؤول وسلوال کسان په درنو مجهزو وسلو سنبال دي او دا په داسې حال کې ده چې پولیس هغه شان وسلې نه لري. هغه زیاتوي چې په دې ولایت کې د وسلوالو مخالفانو شمیر له هغه څه زیات ده چې فکر کیږي او د هغه ولایت ځایي پولیس د هغوی په وړاندې د مبارزې توان نه لري، چې له دې موضوع مرکزي حکومت هم خبر دی. آیا 40 نفر 50 نفر پولیس میتونه در مقابل 1000 نفر ایستاد شوه؟ دشمن یا مخالفین مسلح یا قماندانان مسلح غیر مسئول وقتی که جنگی صورت میگیره با هاوان، با پیکا، با دشکه، با زیو فیر میکنه، آیا پلیس قادر به این هست که با راکت و پیکا و کلاشنکوف جلوی 1000 نفر، 50 نفر پلیس یا 100 نفر پلیس بگیره؟ په همدې حال کې د غور د ولایتي شورا رئیس وایي چې په تیر یو کال کې د غور ولایت په مرکز ولسوالۍ کې کابو 1000 تنه ملکي وګړي د وسلوالو کسانو لخوا وژل شوي دي. که څه هم چې د دغو پیښو عاملان پیژندل شوي، خو د هغوی د محاکمې توان له دولت سره نشته. د سال 1390 بیش از 100 قتل د غور صورت گرفت. چندین جنگ های مسلح در ولسوالی تیبره، شهرک، تولک و همچنین در ولایت غور صورت گرفت که بیشترین یزی توسط افراد مسلح غیر مسئول بوده و این خودش بیانگری ازی هست که حاکمیت دولت کم هست در محیط و منطقه و در ولسوالی ها. بلخوا د غور ولایت یو شمیر اوسیدون کی وایي چې غیر مسئول وسلوال کسان د دې ولایت ریښتینی حاکمان دي او آن هیڅوک د هغوی له هوکړې پرته خپل لوڼې او زامن نشي ودولی. دا کسان زیاتوي چې په دغو سیمو کې غیر مسئول وسلوال کسان له خلکو څخه باج اخلي. که څوک د هغوی په وړاندې ودرېږي، نو د وسلوالو لخوا به په صحرایي محکمه کې مجازات شي. اگر مرکه دختر خود به اجازه از اون رو بتینه، اونها دیگه 50000 روپیه نقد از اون مرکه جریمه میگیرن که چرا تو دختر خود به اجازه من بشه فلان ندیدی. از مردم شکست در اصل سوروسات جمع میکنن بسیار بلند، به سر مردم اجبارن تفنگ میخرن، بشه مردک اجبارن به چی میبرن، به سنگر خود میبرن، در نفی خود میچرخونن. موازی با حکومت فعالیت میکنن، اینا از مردم باج میگیرن، حتی امکان از حکومت باج میگیرن و فعال هستن و صد هستن برای پیشرفت، برای ترقی، برای حقوق انسان ها. یک دولت علایده اینا که هر زنجیری 200، 300 روپیه یا 100 روپیه همونطور تعیین کرده دارن که فلان زنجیر چند پول بگیرن، فلان زنجیر چند پول بگیرن. لدی ټول سره سره د غور ولایت امنیه قمندان وایي چې د دغو وسلوالو کسانو اصلي قمندانان د حکومت په کابینې او پارلمان کې حضور لري او د هغوی لخوا مالی او معنوي ملاتړ کیږي. د غور ولایت امنیه قمندان وایي چې د پولیسو لخوا سمو د وړاندې په غور ولایت کې د غیر مسؤول وسلوالو کسانو یو شمیر قمندانان ونیول شوه، خو په پارلمان او کابینې کې د هغوی ملاتړو دا کسان له زندانه بیرته خوشې کړه او اوسمهال هماغه کسان بیا مسله شوي او جګړه کوي. افراد هستن که فعلا امنیت غور مختل ساخته، اینا در محبسخانه ها بوده، توسط پلیس دستگیر شده. ما افراد مشخص را در سطح ولایت غور داشتیم که در گذشته توسط نیروهای امنیتی و پلیس دستگیر شده، اینا در محبس بوده. اما چه عواملی وجود داشته؟ قطعا حمایت صورت گرفته که اینا از محبسخانه ها عواملش را باید شما پیدا بود. همدارز ویل کی چې په دې ولایت کې د والی او نور ځای چارواکو ترمن د ستونزو شواله نوري موضوعګان دي. داسې ریپورټونه شته چې ویل کیږي په ځین وختونو کې همدا ځای چارواکي له وسلوالو کسانو ملاتړ کوي. به هم خرغلا سودا هم نړیوال خبرونه. د پاکستان حکومت د جماعت الدعوه د مشر پر ضد د معتبر اسنادو د وړاندې کولو په اړه د هند بهرنیو چارو د وزیر څرګندونه ردوي. د
که زهم شده هند بحرانه چهار وزیر وای نوی دهلی ده منبایی ده بریدونه پترحه کوله که دافیس سید ده لاسلار لپاره پاکستان ده کر اسناد سپارلی و ده پاکستان ده بحرانه چهار وزارت ویان ده غویناوه ببنسته گلی. د امریکا متحده ایالاتونو لخوا د هغو اسنادو ترلاسه کولو لپاره چې د ممبئی په ښار کې په بریدونو کې د حافظ سید لاسلار ثابت کړي د $10 میلیون انعام ایښودو د هند او پاکستان ترمنځ بحث راپورته کړی دی. په همدې حال کې د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې واشنګټن د ممبئی په ښار کې د حافظ سید د لاسلارو لپاره د اسنادو ترلاسه کولو ته هڅه کوي. The $10 million is for information. که څنګه چې د هند بهرنیو چارو وزیر اس ام کرشنا وایي چې د هیواد د ممبئی ښار په بریدون کې د جماعت دعوا د ډلې مشر د لاس لرلو د ثابتولو په اړه کره اسناد راغونډ کړي دي. خو د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند د دې ادا په ردولو سره وایي که چېرې د حافظ سید په ضد رښتینې مدارک او اسناد راغونډ شي نو اسلام آباد به په دې اړه اقدام وکړي. تر دې وړاندې حافظ سید د ممبئی ښار په بریدون کې د ځان د لاس لرلو موضوع په ردولو سره ویلي چې هغه د پاکستان د محکمې لخوا بې ګناه ثابت شوی. او په کراچۍ ښار کې په نوم یو قومي او سیاسي تاوتریخوالو کې د پاکستان د خلکو د ګوند درې فعالین وژل شوي دي. د کراچۍ ښار امنیتي چارواکي وایي دا کسان نن د دې ښار په اورنګۍ سیمه کې د ناپېژندل شویو کسانو لخوا وژل شوي دي. دا همڅو اقتصادي خبرونه. جاپان سږکال له افغانستان سره د سیمه ییزې حکومتدارۍ د پیاوړتیا په موخه $15 میلیونه مرسته کوي. په کابل کې د جاپان د سفارت چارواکي وایي د دې مرستو ډیری برخه به د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې د پوهنې او کرنې په برخو کې ولګول شي. له بله پلوه د غور ولایت اوسیدونکي د سیمه ییزې حکومتدارۍ په چوکاټ کې د زیاتو مرستو غوښتونکي دي. په کابل کې د جاپان سفارت وایي چې له افغانستان سره د جاپان له سږکال له مرستو څخه به په افغانستان کې د ځایي حکومتدارۍ د پیاوړتیا، پوهنې، روغتیا، کرنې او یو شمېر نورو پروژو کې کار واخیستل شي. سا کال موږ د ځایي حکومتدارۍ د پیاوړتیا په برخه کې $15 میلیونه مرسته کوو او دا مرستې به ټولو ولایتونو ته وي. اوس ځایي حکومتونو پورې اړه لري چې تر کومه حده د خپلو پروګرامونو په وړاندې کولو کې مخکښ دي تر څو په دې پروګرام کې مهمه ونډه ولري. که څه هم چې د غور ولایت اوسیدونکي د ځایي حکومتدارۍ د پیاوړتیا په پروګرام کې د دې ولایت د ونډې غوښتونکي دي، خو د غور والي وایي چې د جاپان یو زیات شمېر مرستې به په دې ولایت کې ولګول شي. تا او اندازه که ما نیازمند بودیم و مردم ما و ملت ما نیازمند بوده تا به او اندازه توجه دولت مرکزی نکرده. کارهای زیربنایی که میتونه به خاطر تغییر سطح زندگی ما از نظر اجتماعی اقتصادی و فرهنگی تاثیر مثبت داره در ولایت غور توجه فرما. فرات ژاپن گفتن که ما $5 میلیون به افغانستان کمک کردیم و در ضمن از او یک قسمت بزرگی به طرف ولایت غور می و امیر قم دونرای دیگه هم که هستن بسیار علاقمندی خاص به ولایت غور پیدا کردن. دا ځایي حکومتدارۍ د پیاوړتیا پروګرام د هیواد په ولایتونو کې د حکومتي بودیجې د پیاوړي کولو یو مهم پروګرام دی چې جاپان له دې پروګرام سره یو مهم مرسته کوونکی هیواد بل شوی دی. ټاکل شوی چې سږکال په اروزګان ولایت کې د اوبو د تنظیم په برخه کې ۱۵ پروژې عملي شي. د اوبو او انرژۍ وزارت چارواکي وایي د یادو پروژو لګښت نږدې $10 میلیونه دی چې پکې د دریو کانالونو جوړول او په دې ولایت کې د بندونو بیا رغونه شامل دي. د اوبو انرژي وزارت چارواکي وایي چې په اروزګان ولایت کې د سرمرغاب، ملزی او یتیمیک کانالونو په جوړولو سره به د دې ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې څه باندې 3000 هکتار ځمکه خړوبه شي. وزارت انرژي وایي انشاءالله برنامه بسیار خوبی را د سال 1391 د دا ولایت داره سید کې یکی از ولایت های بسیار فقیر است. له بل پلوه د اوبو انرژي وزارت د اوبو د تنظیم ریاست وایي چې په دې ولایت کې د اوبو د راتلو د مخنیوي لپاره یې په دې ولایت کې د څلورو بندونو د بیا رغونې چارې پیل کړي دي چې د هلمند او ترینکوټ سیندونو پر سر پر جوړېدو به د برېښنا پر تولید سربیره کروندګرو ته زیات اندازه اوبه هم زیرمه شي. شاهدي کاري عملي ای بنده ها خواهید بود به خاطر مهار هم آب دریای هلمند و هم آب دریای ترینکوټ که وزارت انرژي و آب د اوجه برنامه های پروګرام ها را روی دست داره. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د اروزګان ولایت یو شمېر اوسیدونکو په سیمه ییز حکومت په نیوه کې سره ویلي وو چې په دې ولایت کې د اوبو د سترو زیرمو په شتون هغوی تر اوسه په دې اړه هیڅ ګام نه دی پورته کړی او هغوی هر کال د خپلو ځمکو د خړوبولو لپاره د اوبو له کموالي سره مخ دي. د اقتصادي خبرونو پر دوام سپورتي خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي.
د نړۍ د تکواندو سیالیو په لړ کې د افغانستان د تکواندو ملي لوبډلې غړي نوید ظاهر یوه ماتې او یوه بریا ترلاسه کړه. په دې لړ کې نوید ظاهر په خپله لومړۍ لوبه کې یولس د لسو په پایله سره خپل تونسي سیال ته ماتې ورکړه، خو په دوهمه لوبه کې د کرواسیادو لوبغاړي له خوا له ماتې سره مخ شو. ټاکل شوې سبا د هیواد بل لوبغاړی شاکر کلکاني د خپل سیال پر وړاندې لوبه وکړي. په دې سیالیو کې د افغانستان په استازیتوب درې لوبغاړي، یو لوبڅار او یو روزونکی برخه لري. وروسته خبر دا چې د ریال مادرید او برازیل پخوانی لوبغاړي رونالډو بارسلونا او ریال مادرید لوبډلو ته د اروپا د غوره لیګ سیالیو نیمه پای لوبې ته د ورتګ هیله څرګنده کړه. نوموړی وایي په اسپانیا کې سختو مالي ستونزو د خلکو له څیرو خندا ورکه کړې ده. هغه زیاتوي چې له دې دوو لوبډلو څخه د یوې لوبې د بریا په پرمهال به د دې هیواد د خلکو په څیرو خندا څرګنده شي. دا په داسې حال کې ده چې دغو سیالیو په نیمه پای لوبه کې به بارسلونا له چلسی سره لوبه وکړي او ریال مادرید به له بایرن مونیخ سره خپل بخت وازمایي. او سم پاملرنه وکړئ د هیواد د لوی ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینه ده. شنبه په کابل کې اسمان برګ وي، د تودوخې لوړ درجه یو ویشتو ټیټي اته. په مزار شریف کې به اسمان شین وي، د تودوخې لوړ درجه پنځه ویشتو ټیټي څوارلس. په کندهار کې به اسمان وریځ وي، د تودوخې لوړ درجه دیرشو ټیټي څوارلس. په جلال آباد کې بسمن برک وي، د تودوخې لوړ درجه درې دېرش او ټیټې اتلس. او همدارنګه په هرات ښار کې بسمن برک وي، د تودوخې لوړ درجه اووه ویشت او ټیټې دولس. قدر من لیدونکو، زموږ اوسنۍ خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم، ویړلې اوسئ.